السلام علیکم ملګرو. اکثره زموږ ملګري پوښتنه کوي چې څنګه کولای شو د جیمیل یا د پلی سټور آی ډي جوړ کړو. نن به تاسو ته په دې ویډیو کې ښیم څنګه کولای شو د جیمیل یا د پلی سټور آی ډي جوړ کړو. تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ، سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او بیل آیکن باندې کلیک وکړئ زموږ ویډیو ټول نه اول کتلو لپاره. ټول ناول به موږ سیټینګ ته لاړ شو، بیا به لاندې راشو، اکاونټ ته به راشو، بیا به لاندې راشو، ایډ اکاونټ باندې به کلیک وکړو، بیا به په کوګل کلیک وکړو، بیا به لږ انتظار ورته وکړو، بیا به کریټ اکاونټ باندې کلیک وکړو، بیا فار مای سیلف باندې به کلیک وکړو، دلته نام به ورکړو، چې څه نام یې هغه ورکړو، نو بیا به یې نیکسټ کړو. چې کله نیکسټ کړو دلته به خپل برث ډے یعنې پیدایښت ورځ، کال، میاشت به ورکړو او لاندې به خپل جنډر ورکړو، بیا به یې نیکسټ کړو او دلته به ایمیل موږ کولی شو د خپلې خوښې ایمیل هم پکې کریټ کړو. نو لاندې کریټ یور اون ایمیل به کلیک کړو، بیا به دلته خپل له ځانه نام ورکړو، نو هغه به زموږ ایمیل شي. بیا به یې نیکسټ کړو او بیا به ورته نوی پاسورډ ورکړو، څه چې موږ غواړو هغه پاسورډ به ورته ورکړو. بیا به یې نیکسټ کړو، بیا به لاندې راسو، یس آی ایم ان به باندې به کلیک وکړو، بیا به یې نیکسټ کړو او بیا به لاندې آی اګری باندې کلیک وکړو. داسې به زموږ جیمیل کریټ شي او موږ کولی اوس به خپل پلی سټور خلاص کړو او به ګورو چې زموږ پلی سټور خلاصیږي او که نه. دا زموږ پلی سټور خلاص شو، موږ کولی شو چې پلی سټور نه هر څه په اسانه ډاونلوډ کړو او زموږ جیمیل هم پکې ایډ شو. ملګرو که ویډیو خوښه شوي لایک یې کړئ او د خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ. تر بل ویډیو پورې د الله په امان.